بسم الله الرحمن الرحيم. راځو چې تاسو موږ تاسو لیستونه جوړو نو بلټ لیست هم جوړولای شو او سره سره له نمبر لیست هم جوړولای شو. راځو بلټ لیست ته. نو بلټ لیست کې دلته چې کوم عکسونه ښکاري یا علامه ښکاري د تاسو کمپیوټر کې نه وي، تاسو په کمپیوټر کې له ځنه شروع کیږي، دغه علامه دغه دغه یا کومه ورته چې دغه فرض کې شي اخري ورته چې یو چې کوم د ماوس مې په کار دا کیبورډ هم سره انټر بٹن چې څنګه وای نو دغه علامه چې کومه ده د خپل راځي. بیا فرض کوي کمپیوټر دې په کارو نو کمپیوټر کې زغم چې جوز لیکم سره کوم کمپیوټر دې په کار ده جوز لیکل لپاره براشي دې غشي باندې به کلیک کې چینج لیست لیول لیول 2 ته غواړم اگې بند کړه لیول 2 د چې کله واړم دلته کولای شي چې ورته ولیکي چې مثال ډیسکټاپ یا لیپٹاپ کے بیا جزوں جوڑے برخط کے لکھے بیا بزیل دے دیا لیول 3 تھا یا لنڈ طریقے سنگ دے دے شارٹ کٹ چھیدہ ٹیپ بٹن بو ہے ٹیپ بٹن دے چھو آئے نوالتا دریم لیول تے زیوتن چھے او ڈیش پک سو دیرش انتر ایش پک ضرور سالور سا بے چھ دل تے زیو لاغت ہے کولش لیول 1 انتخاب کے یا انتر بٹن یو آری ہوئے بیا ہوئے انٹر دے شارٹ کٹ انٹر سر شاعت تک یا او ٹیپ بٹن سر پلیول کے مختجی وہ سر زور تے چی بل میں فرض کیا ہو مانیٹر میں ہم سر پکارو سکینر ہم پرینٹر ہم کبھائی چی لیست ختم کے دواری میں انٹر بٹن ہو گئے ختم شا پا اول لیول کے خد دے اب دے بلیٹ تا پچھے تا رنگ بدلہ سائز زیادہ ہے کمائے رابش دلتا ہو define new bullet بانی بکلک کے فانٹ اکلار شے فانٹ سیکشن را خلاصی گی سائز دل تحکاری سائز سمرہ غٹ ہے زیادہ ہے شپارہ سمرہ دے رنگ بدل کا تو شوخ رنگ ور کم تیار مخ کرنا معلومی گی فانٹ ام بدلوانا شتن درست سید ہے اوکی کا اوکی کا یا دیکھو اندر نکا ملار بشے define new bullet تا اور دے دے وہ پکچر اکس را آخلا فرض کدا دیو انتخاب انزرٹ اوکی خپلا کس دیا مثال لوگو چھوی اغاو سر لگے یا دغا علیم دی چھ دی دو کی دی خواخ نشوال نوی بل یا بولیٹ راخ لی سیمبل سیمبل تو بلا شی بلا علامہ رو آخلا مختلف سیمبلز دی زورتا ہمیں چھ دغا علامہ اور کا رنگی ہما غا رکم لگے دیتا ہے کونے شی بدل کے اور دلتا علیمنٹ کو کر لی چپ طرف اور میں لکھی طرف دل دا چپ طرف انتخاب لے پو دماغ دول دا چپ انتخاب یہ کمیز تا اگر دے زیہ ہم آوری اولا حال دے ہم اوکی بے کے خادا و بولیرز فرض کا بولیرز خود در نکا یہ چی نمبر لیسٹ جو روما نرابش نمبر لیسٹ تا دا بم دے دا سی کمپیوٹر کی نوی دا سی کمپیوٹر کی بولو دے زیہ شروع کی گی 1, 2, 3 پدے شکل کنا 1, 2, 3 دا سی دا سی دا سی سرکا زورتان چی دارا سیدہ دے پہ دیئے کہ تاسی کولے شے لیس دیول پہ ہماغا دیول چینج کے مختر اس طلاح شے ٹیپ بٹن سے مختر جی آو لو انٹر بٹن سے بر تشاتر ایول پہ جی کراش مگو تاسی ڈیفائن نیو نمبر فارمیٹ ادھا دنوں کی تغیرات روانے تو زورتان چی سائز کم کا سائز دیر زیاد دا رنگی کا بدلیم بدلہ والے شے اوکے کا کوئی شل دے دے تو بیا نیو نمبر فرمیٹ اللہ چھے 1, 2, 3 نا علیف بیتی یا رومیا دے دنا ای بی سی پغٹو پوڑو تو رو فرس سیکنڈ ترڈ 1, 2, 3 فرس سیکنڈ ترڈ سپل سارا اہم دا رکم نو سٹائل نا ہم شتب کی چکوی تیستا خوندر کوئی غبانی با کلک کئی آغا با اپلائی کی دی مثال بتو گما دا ہوتا انتخاب کو رومیا دے دنا پوڑو تو یا نرازو جی بلچی خوبانی کی پاتی اگر لیفٹ رائٹ چی در در زین کی گی زغوارم چی دلتا 1, 2, 3 و لیکل شی خو لیکل ہم اس طرح کونہ ارتم چی سرو لیکا پختنا پہ انگلیش کی نا پختو کی ارتم چی سرو لیکا پختنا اولا پختنا درہمہ پختنا درہمہ پختنا اوکی کا داکہ چیر تا رائٹ ٹو لیفٹ کی بیا بسائی
چې بیرته لیفت رایت هلته تا پخوا خوښه لیکل کېږي په هغه ځای کې ته چې څه شی لیکې په دې ځای کې په دې ځای کې چې ته څه شی لیکې هماغه دلته ورسره لیکل کېږي د دې نه پس راځموږ او تاسې یو بل اکشر هم دلته پکې ښکاري چې هغه ته وایي سیټ نمبرینګ ویلیو د اوله پوښتنه چې دا خسټارټ نیو لیست نوی لیست شروع کوم ځای کې ما کلیک کړی وای که پوهېږم که پنځم کې مې کلیک کړی ځکه پنځم ښکاري مثلا ما په اوله پوښتنه کې کلیک کړی دا ورته چې اوله پوښتنه نو دا د پنځمه پوښتنه یا د شپږمې اول یو عادت اول جز ته څه نوم ورکړه څو نه شروع کړه ورته چې له درېو نه شروع کړه ګوره درېمه پوښتنه به شي انډو بیا زه ورته وایم چې نه داسې کار وکړه دا خو نوی لیست ده کنه نوی لیست داسې هم کولی شي ګوره دلته د یو بل اپشن هم در کړي چې هغه لپاره دلته باید لږ لیکل وکړم فرسټ کې پرګراف لیکل دي وکړو وایي دلته لیست شروع کړي په همدغه ډول شپږم باندې ختم ده له اووم نه شروع کړه نو را به شل دی د دغه سټایل به په انتخاب کې له اول نه شروع کیږي که نه ته کولی شې له دې ځای لاړ شې سیټ نمبرینګ ویلیو ته ورته چې نوی لیست شروع کړه له اووه نه شروع کړه یا ورته چې کنټینیو فرام پریویس ته څنګه نه شروع کړه خو داسې کار وکړه اډوانس ویلیو سکیپ نمبرز په دې ځای کې که چېرته اومه پوښتنه ذکر شوې په دې پیراګراف کې هغه بیا داسې فرض نه کړي چې دا یو لیست د اتم نمبر وکړه کې له اووه نه شروع کړه خو دلته به ته ورته انتخاب کړې چې داسې کار وکړه له اووه نه ورته شروع کړه اوکې کړه هغه د هغه لیست جاري شوه مطلب مخته لیکل کې دا لیست او دغه لیست اوس یو لیست ده جاري ده یو ځای نه لیست په منځ کې لیکل هم راغله ورسره سره دا ملټي لیول لیست د چې کله ته لیول ډیر کې جوړ کې دی لیست بیا وايي ملټي لیول لیست نو دغه ډیزاینونه تیار دلته شته جن تیار ډیزاینونه چې دوی دلته راخست دي دا سټایل کې بدلی رنګونې رنګ په سټایل کې او جن نور هم دې کې هم هغه رقم لیست لیول کې بدلیږي او ملټي لیول لیست هم راځو تن چې ما دا سټایل ډیر وخت ګوره اول جز دویم دریم بیا په هغه کې په دریم کې اول جز دویم جز بیا په دریم کې دویم د دغه بیا خپل دوه جزونه دي اول او دویم نو دې کې تاته اندازه لګیږي چې زه اوس څو نه پوښتنه کوم دریم یا کولی شي په خپل لاره شل دې ده او ډیفاین نیو ملټی لیول لیست درا شکل کې اول لیول دې سره کمیټن چې اول لیول دې سوي چې لاشا فانتا دې رنگ بدل کا سائز بدل کے سٹائل کا انتخاب کو کی کا 1 2 3 دې شروع کی کلا الف ب تین دې شروع کی دا اول لیول چې کوم نمبر دې کې انتخاب کړی دا نو دې کې تغیرات وځ د الف ب تین ته وړي هم دا رقم سیکنډ لیول کې بیا دې چپټر نه تور مخ ته ورستې یا سټینګ تاسو ګورې دې ځین هم لګ مخته دا اوس رس به لیکل دې لیکتر لري دې دا سټینګ بای ډیفالت دې ځای دا ته انتخاب دې خو زور ته مچ نه چې کار وکړ دویم لیول ته راشه او په وګي هغه چې دا الته له یو دوه درې ده کنه زه ته چې په وګي رومې ده دنه او دریم لیول کې چې وایي هغه ته انتخاب کا ای بی سی بوله تر او کې ګوره دا ستل ته اندو دل دې زم کې کی صرف کلیک کا کولای شي دې زم ته بدل کی بیا راځو ته چې غواړي چې ډیفاین نیو لیست سټایل په خپل خواخه په خپل نوم باندې کولای شي لیست سټایل جوړ کړي باندې کلیک کا سټایل دې نوم ورکه فرکس باندې کې مای سټایل یا احمد محمود سټایل چار څو نوم ورکه سٹارټ ایت لتو دې شروع کیږي اول لیول نیو ور دې شروع کیږي کیا چې مله دوه دې شروع کیږي اول ته بیا دوه نمبر ورکه تم چې اول صحیح ده لیکل دې کې بولډ وي ګوره بولډ شو رنگ دې څنګه وي سور دې سور به وي لګي مخته یې زموږ مې بیرته شاته یې سر هم دا رقم کولی شي اکس را واخلي کولی شي بل علامه را واخلي یا لږ یا الف بی تی سټایل یا فونت سایز بولډ اټالیک رنگ ورته ته بدلول شي تم چې مدار سیدا سیکنډ لیول ته تم چې خپل انتخاب و ما دی غل پاره تم چې 1 2 3 نه سی دی غل پاره ای بی سی سید په غلط تور فرض کا یغه تم بولډ اټالیک سټایل انتخاب ولای شي لږه نه ورسته ورته چې دریم لیول ته لاړ شه یغه ته چې دا رومه د دوه رواخله بول ډیټالیک په اپلای کا رنگونه نه بدلوم اوکی کا دا سټایل تاسو رسیو شه
چرته سیو شداو ته انتخاب کا راشه دلتا څه شغسته دا غره خو کار نه پکې دا دا سی کار پوک متا چې ګوره چې یو سټایل ته دا واوخته بولډ مې کړل ایټالیک مې کړل رنگ مې دوته بدل کړی دې بیسی په غړ تور ولته ورمې د زنو په وړو تور دریم جوس کې خدا دې سخت کار ول دې زه اسانه طریقې درته خه دې خیر زه ته زم یو به ولیکې نقطا یا فل سټاپ سپیس بٹن به وې لیکل کا انٹر ہوا لیکل کا انٹر ہوا جس نے لیکل ٹیپ بٹن ہوا بدلو کہ جس نے لکھی بیا ٹیپ بٹن ہوا بیا بدلو کہ جس نے لکھی بے تشات راجی انٹر بٹن سے دا ہدا یہ طریقہ یہ میں نے کہ نقطا ہندا رقم دی اس رقم کار کی اے ولی کا نقطا نور طریقہ ہندا لگا یا پگڑ تو اے بی سی کو وای پگڑ تو اے ولی کا نقطا ورکا سپیس سپیس به سی وای سپیس دی چی وای جزو نه اگر کم کی بدلی گی لکه مخت می ټی بٹن سره مخت لاره چا انټرس سره شات راس یا رومیا د دنا په ورو تور یا په ورو تور سپیس بٹن چی سی وای نو دا اگر کم جوړی هم دا اگر کم رومیا د دنا په ورو تور نقطه سپیس او د یو نورستا جوړول شي بل طریقه بل څنګه د غټو سره کار کوي یو لیکل یو طرف قوس سپیس سپیس بار داؤت بٹن مپ سی ہوئے جو دن ہمارا رقم کی جوڑی گی ہم دا رقم اے لئے طرف اقاوس بغٹو پوڑو رومیا دا دنا لئے طرف اقاوس دا غاسب سی جوڑی گی اب لئے دوار طرف انہوں نے قاوس وار کے ہم کی گی اے وی ون ٹو تری وی یا رومیا دا دنا بغٹو ہوئی کے پوڑو ہوئی مدعا دے لیس جوڑا ہوئے طریقہ با وہ اس رازو میں گوتا سے سٹائل سیکشن تھا کلچ میں گوتا سے لکل کو یہ موضوع لکو یعنی کہ دا متن خوادی ڈول باندی خود موضوع عنوان چھ دل غٹ فنڈ کے لکھو یا سٹائل ورکو کولا شل دے جاتا ہے جو کل شی سٹائل نا تو انتخاب کے اور استعمال کے ٹائٹل ہیڈنگ ون اور ہیڈنگ ٹو تر ہیڈنگ نائن پور اس طب کے ہم دا رقم نور ہم دی کہ دو سٹائل نا کی دی خواخ نش لار بشی اپلائی سٹائل ستا دل تبیان بی خیریر دی بس چکمی دی خوشت پر کلک کاؤ کی ایک خدا هیدنگ سٹائل سنا ډیر مهم ده او ورډ کې ځینې آپشن دي چې هغه بغیر له دې نه کار نه کوي وخت به تاسو موږ ورته استعمال موږ تاسو وکړو ته هیدنگ سٹائل دې ته ورکا د څه نه چې صرف د غیوه لغاتې موضوع ته موږ تاسو د سٹائل ورکولې شو کوم لیکل چې ته انتخاب کې غټو ته موږ سٹائل ورکي ته چې دې ته هیدنگ سٹائل ورکا اند یو بل موضوع کې لیکم فرض کوي کابل اوی ته میډینګ ټو سٹایل ور بیا د پکتیا دې ته می مها ایډینګ ټو سٹایل ور کا انټر او لیکل می کیو کړو بیا د فرض کې خوست تا کای چې نه زو سٹایل جوړم بخپل نن باندې بخپله دلته بلک لیکل وکړه زه تم چې جان نیولې که انتخاب دی که لیکل بولډ ایټالیک شیډنګ وغیرہ که ورکه هم ورکولی شي سایز یې که زیاتې زیاتې کا رنگ یې که بدلی لیکل رنگ بدل کا زه تم چې دا سټایل اوس زما ډېر خوښ ده دلته دا اپشن څنګه تر لرې کړی دی که څه حساب یې کړی وقتی بدا اپشن دل دوب کیا خواہ کریا دا سٹیل دا بدل کرائی دا منی دا بدل کرائی دا پا اپ ڈیٹ کی گی دماغ دا دا آفیس پروگرام کی مورا سر بلے تغیرات را جیسے سی تدریس کو ما او سر او سر پا دی جن اپشن دی اپ کمٹر کی کمی کی جاتی گی انٹرنیٹ سنگ کی کمیٹ دا پخپل اپ ڈیٹ کی گی جن اپشن مخت اوستم کی روانی دی نو دل تا مخ کیو سیل سیلیکشن تو سٹائل گیلری ویسی تا اپشنو وہ اس کریٹ اسٹائل باندھے دا بدل کر آئے دا دے باندھے با کلک کے او نمبر دیور کے تو بے چی جان سٹائل یا جان صرف ارتو گلی کم سیدہ اوکے کا دل دے فرس کا بلا موضوع لکلا
خان دې ته وایي چې دغه سټایل ورکړي رابه شي دلته دغه د جان سټایل صرف په کلیک کا نو ډایرکټ دغه سټایل ته لیکل اوړي انډو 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 ورته چې بې خطر لري شه دا خو کریډ سټایل شو راځو دې نه پس کلیئر فارمیټنګ فرض کړئ دې سټایل ورکړی ده هډینګ ون یا هډینګ ټو سټایل وایي تر لري کې نو دې آیکن ته وګورئ کلیئر فارمیټنګ او دې آیکن ته وګورئ دواړه یو وظیفه ده اوس راځم ګټه چې فاین ته فاین دی مندل ته پیدا کول ته تم کلیک کړي باندې چې شي ته پیدا کوي زه تم استماع ته پیدا کوي دي کې لیکل ډیر زیات سره کوي یو ها کوم یو چیرته لیکل صرف کلیک په کول ته لري کوم دي فکر هم ده ته چې لیکل ډیر زیات بیان نه ته کوي که یې نه پیج کوم مخ کې ته هم په ول مخ کې په دویم کې کې بدریم خل دو مخ دي ټول همدار کم هډینګز ما هډینګز ټایل ور کړو کنه ډایری ګور راو یو فائدې دل تخکارش ولا په افغانستان موضوع کې دل غوړي کابل موضوع کې پکتیا کې خوست او هغه د لیست پر کم اول هډر هډینګ سټایل چې کوم دا الګ مختری دویم لګ دې طرف ته ویته ول مثال چپ طرف ته بل ترخي طرف ته کې دریم انتخاب کې مثال مسواري دي کې لیکل هغه دریم ته واړ او دریم سټایل ته تب صرف کې کېنا فرین تم صرف کې کېنا نو پرې ډول کولای شي بده کې را پیدا کړي وو سره ځم غو تاسو دیتا چې په دې فایند کې کتا سره راشي ایڈوانس فایند او مګه نو په پر کوم فایند ته کاری فایل نیکسٹ باندې کلیک کو تیار ما یو د ریکل ہے صحیح دا نو دتا را پیدا کیه فایل نیم کوم ځای کې پیدا کړ کرن سلیکشن کوم لیکل چې ما انتخاب کړی صرف په دوه کې پیدا کا یا مین ڈاکومنٹ ټول ڈاکومنٹ کې بای ڈیفالټ د انتخابی یو خو دا فایل فایل سره کار کی بل بل ته کلیئر ریڈنگ ہائلائٹ د دې باندې کله ته کلیک کی ہائلائٹ کی چیرته چې دا لغات لیکلې په دې ډول درته ہائلائٹ کی کبیا غواړي چې دا تر کلیئر کی ہائلائٹنگ نو کلیئر کولای شي ویخ سي ویخ دوه روغ دوش پوه کې تاسو ته هم تاسو شروع کړئ خرازو مور مور چې دی مور اپشنز ډېر اپشن لري ته ښکاری سرچ په کوم ځای کې وګورم آل په هر ځای کې وګورم ټول ځایونه کې داون کوم ځای کې مې چې کلیک کړی دی دغه نه کته وګوره اپ کوم ځای کې مې چې کلیک کړی دی دغه نه پورته وګوره تم چې آل صحیح ده میچ کیس مو مخ کې هم ویلی کپورو تور مې تل کړی پورو را پیدا کوا ک په غټو مې لیکلی په غټو را پیدا کوا تاسو وګورئ چې کله هایلایټ کوم په دې کې د سی یو هم خې چې پورو تور لیکلی او د سی هم خې چې هغه کې وای په غټو تور ده خو زه چیرې ورته وایم چې میچ کیس دا کلیئر کوم دی هایلایټ کوم تاسو وګورئ دا یو سپری خو ده ځکه چې هلته ما پورو تور لیکلی بیا بل آپشن چې ده په دې کې هغه ده فایند هول ورزان لیدا مخکې ویلی مکمل لغات چې دا ما چې کوم ته لیکلی ده مکمل لغات دا که غیر فعال وي د بل لغات برخه کې وي هغه هم درته کې ګوره یور یور او یو بل ځای کې هم ده چې هغه ته وایي لی آوټ دلته به چېرته وي پکې دې کې ګوره استعمال ده او کدا اپشن چې دفعات کې تورته چې هر ماته د سی یو ښه یا چې هغه پوره لغات ده هغه یو چې د بل لغات برخه دغه مره ته کوي نو به صرف هغه ته پیدا کوي بل اپشن چې د پدې کې هغه دا یوز وایلد کارډز وایلد کارډ کوم تاسو سره مخته وی کی چې ته ویني وب کې وایلد کارډ د ستوري چې دا وایلد کارډ ده چې کله ته غواړي چې ستوري پیدا کړي نو هایلایټ به کې یا نستب کې او ځکه چې کلیکل هم نه ده او چې کله تور ته چې دا د استعمال کله کا وایلد کارډ د چې کله تاسو نه یو اس بي فلش چې کې لیش کې معلومات دنه کې پټ سی وایرس لامل هغه بر اخلاص کې دا رقم چې اخلاص دې کې د سرچ باکس ته بلار سي استوري بوته ولي کې همدا نو چې شپ کې پټ یا فولډر کې دنه نه وي په هغه کې نو فولډر وي دغه کې نه یا وی په ټول تر و بس ها وایرس لږه چې پټ شي وی کړه او ټول یې وته خو دلته کې زوس ورته ولي کم دې کې معلومات ډیر زیات ټول یو دغه دای کې د درته خي ها
نو دل طور پر چې دا د استعمال کې وایلډ کارت په شکل نو ټول لیکل انتخابي ګوره هایلایت کا ټول هایلایت کړ له دې نه بغیر ساوندز لایک د انګلیش ډیر لغات دي چې سپیل کې فرق د تلفظ یو رقم ده لکه ویل او ویل معنی کې هم فرق ده نو زورته هم چې ما زه د یو ویل سپیل فرض کړی طریقه نه دی اولی وه چې کله ته چې هایلایټ کړه ته پیدا یې که ګورې یو پیدا کړي خو زه ورته وایم چې نه همدغه سپیل به لیکلی وي ساوندز لایک دا رقم چې د کومو لغاتونو تلفظ وي هغه ټول راته وښیه دواړه یې درته وښودل بیا د انګلیش د هر ورب تقریبا څلور فارمونه درې څلور زه اکثر کې لیکم گو وینټ ګان ګوینګ که زه ورته وایم چې ماته صرف گو پیدا کړه صرف گو چې چېرته لیکلی پیدا وینټ کې پرېښوده هم دې تللو ببارې کې ده کړه خو زه ورته وایم چې اوس داسې کار وکړه فاینډ آل ورب فورمز د دې گو ورب ټول فارمونه وکړه آل ورب فورمز انتخاب کا پیدا کړه تاسو ګورئ وینټ مکمل مکمل لغات اوس پیدا کړه ما صرف چې ورته لیکلی یوازې مې گور تلی کرے اور دانور کی کم دی کشیدہ نہ بیگم کم کی سم فرق دلی کر لیب کے دیکھرے رکزم ہم دے ڈال علیف حمزہ چیر تے استعمال لکھ پیدا کے ضرورت نہ ستا کل کل آٹیا پی ہی گی کنٹرول کرے ترز نکتہ کاما چیر تے داغا رہا تا پیدا کا خو مہم شاہ بل جدہ بدے کے آغا دا میچ پریفیکس او سفیکس پریفیکس مختاری توائی سفیکس رستاری توائی ضرورت ہم چاہ غٹول لغات چی دیو غور مختاری گوئی پریفیکس میں ہوتا انتخاب کا غرد پیدا کا تو غاسم بسر کے دن ہوتا ہے بے خوش کلا صرف ایک ضرورت انتخاب کم صرف گوئے پیدا کر ہر طول لغاتون ہے دیگو رستاری گوئی رستاری میں نخبہ جانا چی پا آخر کی گو رہا ہے تو دا گو پخ پلا مختار ہم دا رستار ہم دا منستار ہم دا او کچھر تکم بل تار ہی آغام دا صحیح دا دا دکی دا گو پخ پلا طول انتخاب کر اگنور پنکچویشن کریکٹرز اگنور وائف پیس کریکٹرز پنکچویشن کریکٹرز پا عربی کی آورا برتوائی زبر زیر پیش دو پیشنا دو زیرنا دو زیرنا او مد دو شد دو کنن آفرین تو چی کلا عربی کتاب دو دسرا پنزس و اشپاک سا و مخا او طور تو چی ماتب کرا پیدا کا قالا کنن تجھے سنگی ورد میں ورد دیبا ہمیں پہ کچھ داز ورد دا زیر دا پیخ دا دا خشیر دا خشیر پا ہر جگی گوری نو عربی کی دا عرب دیر زیاد لگی گی کرن نو کچھے دا لغات چی دا ما ورد دیر چی قال را ترا پیدا کا دا پا چلو سو نمبر مخ باندی دا دا با دیر زیاد وقت نیسی کزور تو ہم چینا پا دی عرب و کیمہ گورا دا اگنور کا دیر صرف نظر وکا نرا بشی دا اپشن میں پسی فعال کی اگنور پنکچویشن کریکٹرز دا پنکچویشن چی کم کریکٹرز دی حروف دی توری دی ایتو گنا کہ تیز چلا گا زبر زیر پیشنا نو سرچنگ با دی تیز شی فائنڈنگ با دی تیز شی زر با دی طرح پیدا کی دا دویم وائل سپیس چی کم دا لغات تر مزم مزم اوتا سی فاصلہ سور کو دا دیتا وائی کمزور با دیوان دا پیگیز دا سپینا فاصلہ دا خوب از دیتا دی سٹنگ کاری سر دا بٹن ہوئی کنا دا غزائی بس پنک کاری نور چکره تو تیچه ما ده فایند پیدا کنه و ده فاصله کنه تب چه گردی ده خون ده هر لغات پا اول و آخر کیوی کنه ده دام دیر زیاد وقت نیسی که یای چیز لگ ده سر چه نورم تیز شی نو ده بم سی فعال که سنگی چی هایلایت یا فایند نیکس با نکلیک که دیر زر زر بیده ترا پیدا که ده با انتاسی پیه وقت که پیگه چی کلا معلومات دیر زیاد وی لگ معلوماتو که خو کمپیوٹر بس یه دو مخلی کری ٹک پک نینو سیکنڈ باندې کار کی نینو سیکنڈ چې حساب ورته وکړي ډېر غلط بیخي د ثانیې خدا سویم برخه ده پیږي دومره تیز سپیډ ده د پروسیسر او د کمپیوټر خو دومره ده چې کله معلومات ډېر زیات وي یا د کمپیوټر کې څلور پنځه پروګرامونه نور هم راخلاص شي او پنځه شپږ سوه مخه دا کتاب هم وي په ټولو کې د کار روان کړی ده چې فایند نو بیا په وخت لږ ډېر نیسي کله چې لږ د تیز شي د اپشنو به پسې غیر پسې فعال به کړي ښه بیا راځو له دې نه وروسته فارمیټ کولی شي ته ورته وایي چې ما ته صرف داسې ګو پیدا کړه چې د هغه رنګ رنګ یې زه بدلومه ورته وایم چې رنګ یې دا هغه رقم وي بلو
تو تمہارا رنگ بدل کے کنا نو گوری کہ زی بغیر لے گنا ہائلائٹ کما چھے تو چھے گوری کلی ٹھول رہتا کھئی خو زور تائم چھے ننا ننا فارمیٹ تلا چھا تم سٹائل نا دی پاپ لائی کری دی آغا مرتا خود علیش اللہ خبر زی توا کما ہے مگ استازو کمپیوٹر سائنس استازو میں اغبا مگ بکلا کنا چھے پکتنی دیری دن رکر زیادہ کری کنا ستی بیویر زی بغیر زن نپنی اسرائیل میں جوڑا ہوئی زن دی پخپلا مستخت ہوئی کنا چھے تر رنگ مرتا ہوئی کنا کہ دیش چھے رنگ بدل کری کنا آغا رنگ نہیں بیا یا مثلا اگو تیری اچھتا سی اوغا قربانی کئی کنا ترجمہ کچا کری تو معلوماتی یا کسی لگ بل والی اسلامی نو اگو تا دیر آسان ہوئی اوغا بیا تو گناہ کری و چھی کری و نا شکری کری و بیا سو اگو تا دا اغور کری اچھتا سی اوغا قربانی کئی اگو یل چکا سرا کم غاری زرانی کزوانی دا مسال سلام دورا کنا مسال سلام تو رات کوئی ترتا بیا تیری اچھتا سی اوغا دسی اوغا دا آخر کی تو جی رنگ بے سنگی کلبہ بے کری کنی بے کری خود دیر بختنی آخر رنگ تا خبر را گلیو رنگ نیزتی ہوتی لیچی زیر رنگ دی ناغا پیلو آخ کلی کچھ طول نرے کی رائیو خواہ ہو دیر چی گزی دیر یو طول کلیو آلی آئی جی طرح پیدا کریو نو آگا دی مک دی استاس خبر را کرنے زانتی پخپلا مستخ تو آئی خو خیر که مشخص ہوئی دلتا مشخص ہوئی سای ارتای چیز فان تا زبا آو فانٹ حتی سائز ہوتا خود علیشہ چی کم سائز کی ملی کلے کم فانٹ کی ملی کلے خبال ازان دے سختہ ہے کنا سختی کی درتا نو خبا بازم اسی رو دا غرام مانی کار رکم دا غرام مور کر یو کنا دا برد انتخاب کم ہوکی وہ سی تم چی تیما تا ہائلائٹ کا گولا تو وقت دیسی گوش بی غرام لائٹ بلو لی ال دے نومم مولی کا کنا کور رہے بھی درتا بخود صرف دا یو گوش دا دا پتا دا رنگ کی دا خواب لدينا پاس دلتا سنوري اپشاني هم ديب كي clear formatting دو سر ختمية سر اكم دي بطن نو formatting دي باني بكليك special characters بمخطة مدو بتاسي واي m dash n dash دا چيرتا دي دا غمرا پیدا كوالاشي دي اخير دازين اپشاني چي كمي دي ورسة بتاسي مدو بتاسي واي footnote چيرتا داو in note mark چيرتا دا n dash m dash column break دي چيرتا کلائي داو section break دي چيرتا کلائي دا را طول بزنج دلتا يبكي اغا كوالاشي جل دي زيتا دلتا ويخي خو رازو دا دی مگل تاسی فائنڈ نوست رازو پدی که اوبر اپشن دا گوٹ مخ که مگل تاسی نوٹ پیر که ویلی صرف لائن نمبر ہو کے چند نمبر لکی تازی نو آغا بتان تو تولی کارا شمیرہ بدی تولی کاری غطا بلار پیج کم مخ تازی سپنگلی سر خوب بنا مدل تر تاسو ورکول چې څو نمبر پیج ته دی پیج نمبر ورته اوس ګورې په اول کې ولایم دوه مختلفه دوه مخه لیکل دي ګوټو ډایرک دوه مختلفه لري څنګه اوس ګورې کلیک کوم وصل دا کارس کله تاسو د سکرول بار باندې کلیک کړئ ته کیږي ها ګور اول پیج کارس کړه دویم دریم څنګه کې دلته مخکاری کله دغه ځای کې خپل هم درته خاتم کوم سیکشن ته سیکشن به انشاء الله موږ تاسو جوړو مخته پلی اوټ کې راځي او کمنټونه او بک مارک ته ځواب فوټ نو دغه به انشاء الله تاسو په جنه مخته نورم ډیر اپشن دی غوټو ته تاسو ځان رسولې شي راځو ریپلیس ته ریپلیس ما رقم د دانو ټول اپشن په فایل کې استعمال کی ګو پیدا کړي فرنٹ کلر کلر لایټ بلو دی هغه په ځای ورته ولیکا پتیا کوټو ته ولیکا وسته او ریپلیس آل باندې وزه کلیک کوم چې په یوه یو دانه هغه مې بدل کړ تاسو کو څه ګورئ بدل کړی ښه له دې نه وروسته ریپلیس نه وروسته چې کوم د بل مګل تاسو سره سلیکټ ده سلیکټ آل ټول لیکل انتخاب کا دا ډیر مهم ده په دغه کې آپشن ډیر مهم دی مونوګراف کتاب چې کله تاسو لیکئ هلته راځو بل د سلیکټ آبجیکټس آبجیکټس چې کوم دا شیانو ته وایي شکلونه دي که چېرته جوړ کړي وي د مثال په توګه زه راځم دغه دایره مې راواخیسته جوړه مې کړه کنټرول ونیسه کلیک کړه دې باندې نه کاپي اخلي زه ته مې د رنګ بدل کړه کنټرول پلس کلیک دې ته رنګ بدل کړه کنټرول پلس کلیک رنګ ته بدل کړه او کنټرول پلس کلیک ورته هم چې دې ته دغه رنګ ورکړه ښه اوس راځم دا مې دې طرف ته راوړم دې باندې رایټ کلیک کوم سینڈ ٹو بیک بیہائنڈ ٹیکس لکھل نم شاتویس دو شکلوں میں نے خو کلک کی گی لکھلو کم کلک کی گی
خدا کا شکل بہت سنگ انتخابو دی بند بکلک سنگی کو تو شاہ تلاڑ نو دی باندی انتخابو اللہ پارا بتراشی سلیکٹ آبجیکٹس دی ماوس او وظیفہ با بدلے کی آل چی انتخابی دی مطلب دی چی دلتم کلک کی دلتم کلک کی پہر زائی کی خدا دی کلو شاہ تا بانی کلک نکی گی تو چی کلا آبجیکٹس انتخاب کی نو بیا دلتا گورا کلک نزی صرف آبجیکٹس انتخابی دیو علامہ راستی سے غزائی کی دی کلک کو کر سر پر غزار زائی کی دی بانی کلک کا ہم انتخاب شد اتا ہم دیسے لگ دو طرف تیر سر پر آئیٹ کلک کا برنگ ٹو فرنٹ ان فرنٹ آف ٹیکسٹ دا آدھر آمان بل دیو نا اس سے اقبل اپشن بکی ڈبل کلک سے بہتر ہوتا لیشی یہ بل اپشن بکی سے دیر مہم دا سیلیکٹ آل ٹیکسٹ ویڈ سیمیلر فارمیٹنگ فرض کے منوگراف ہم لیکل ہے را موضوع گاری میں چکمی دی جنہیں ہیڈنگ ون دی جنہیں ہیڈنگ ٹو دی سٹائل دیور کھڑا ہے نو استاد رتیل چی باقو شیر رنگ کی نو دنو دا باید تو رنگ دی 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 سائز شپار است دا باید تل لسوی نو پا دی کتاب کے فرض کئی دی ہیڈنگ ون سٹائل کی دی موضوع گاری چی دی شپار است والا سدانی دی دا بتا ہاری تو ورزی انتخاب کا بولڈ کا ایٹالی کا اور سائز زیاد کا اور رنگی پیدل کا لنڈا طریقہ سنگ دب دو کی کلک کا راشد دلتا سہیڈنگ ون سٹائل کی کلک کا سیلیکٹ آل ٹیکسٹ ویڈ سیمیلر فارمیٹنگ ویچی پا دی سٹائل کی چی تمرے لکل دی ٹول انتخاب کا نور لکل نہیں انتخاب ہے خود ایک دیو موضوع مالی کرے دا سوئی بکر نور لکل گوڑ انتخاب نہ کرے کہ موضوع گائن نور ہمیں آگائیم انتخاب ہے لیڈن تو تزم میں بتا چیسی پا پوش ہے اور تم دی رنگ تور کا بولڈم کا ایٹالیکم کا سائز ماتلس کا ملی دکھا نا وہ سرازم دا خیر دا رہے ہو ہیڈنگ ٹو ہیڈنگ ٹو درہی موضوع گانے دی سیلیکٹ آل ٹیکس ویڈ سیمیلر فارمیٹنگ دالی کلم انتخاب شو دام انتخاب شو اور دام انتخاب شو تم بولڈی کا اٹالی کی کار رنگی تور سائزی چکم دیا رس دا ورطا شپاڑا سکا بیا استاز رو پیش دا متن چکم دا ایدی پر سائز کی چکم دا یولا سائز دا باید دو لیس بھی نو سیلیکٹ درکی بکلک کے سیلیکٹ آل ٹیکس ویڈ سیمیلر فارمیٹنگ سائز الگ زیاد کا بولڈ اٹالی کی کتنا وقتی واغم پا اپلائی کا گورے غنور لیکن نہ دی انتخاب صرف دا غلی کل انتخاب شا اور پر طول کتاب کی خدا دیو کی زر مخی پر وار بدلی کی کنی بیار بطب سے گر جائے بیشی غر کتابو نہ کیلی کنا یا پہاری باندی کلک کاو اب سی ورزاو جس کتابو نہ ستا چیز شپا گو مخی صرف آغا لڑلی کوی فیرست نو یقی جی بیار سمایا کنا بیار یار واقع نیسی دا ایڈیر لنڈا طریقہ دا بیار آدیو آخر رائے اپشان نمورز در چلا سیلیکشن پیند ایمان زی کلک کو وچی کم شکل انتخاب ہے لدے زیم انتخابی کی بے کم یا پٹے ہیں صرف سترگی پر پٹے کا صحیح رہا ٹولے ٹول پٹ کا ٹول کار کا دیو بلنے مخت اور اس طرح سا در آمخت کا دیوی ہونا یہ بر تو شاہ تیس نداو سلیکشن پین اب داو دیمی گفتاش نمو رزی درس سبا با کجوان دو پا انزرٹ کی بیا کار کرو انشاءاللہ